ها دا لاندې خالی ځای د ویداسې معادلې لپاره چې لا یا تناهی حلونه ولري ډاکړي. لا یا تناهی حلونه ولري یعنی بشمیره حلونه ولري. مهمه نه ده چې ایکس زموږ د چی شي قیمت یعنی ورکو په معادله کې، خو باید دواړه خواته د مساواتو سره مساوي سي. د دې کار لپاره باید دغه معادله کې موږ لومړی دغه کینه خو د معادلې چې ده دا ساده کو. نو د دې ځایه دغه څلور شنی د نه د قوس ضرب کوو. اول د ایکس سره لیکو څلور ایکس منفی څلور ضرب د دوو کېږي اته، مثبت ایکس خپله، مساوي پینزه ایکس خپله، جمع خالی ځای. دلته تاسو ګورئ چې موږ دوه دانې ایکس لرو چې یو څلور ایکس او بل یو ایکس ده. نو دا دواړه جمع کوو کېږي پینزه ایکس منفی اته مساوي پینزه ایکس مثبت خالی ځای. دلته تاسو یو ګورئ که موږ دې خواته د مساواتو دغه ایکس پر ځای یو عدد فرض کو چې هغه ضرب د پنځو سي بیا منفي اته سي، نو که هماغه عدد ضرب د پنځو سي بیا منفي اته سي، نو دواړه خواته د مساواتو یو عدد ورکوي. نو ځکه موږ کولی شو چې دلته په دې خالي ځای کې منفي اته ولیکو، صحیح ده؟ او که همداسې اطراف منفي پنځه ایکس کو، نو دې خواته هم منفي اته پاتې کیږي. که دلته موږ منفي اته لیکلي، نو دواړه خواته د مساواتو منفي اته پاتې کیږي، صحیح ده؟ نو خالي ځای کې موږ کولی شو چې منفي اته ولیکو او دواړه خواته مساواتو یو شی کو. نو راځئ چې دا په ځواب کې ولیکو. دلته خانه خالی کې زه منفي اته انتخابومه او ځواب ګورو، صحیح ده او صحیح ده.